باران مرور ورزی نرازی باران مرور سوک چې د خپل قام احترام نکوي درنه احساس شعور وجدان مرور او غم د نظام د بدلولو نکړي راز مزدور او نه دهقان مرور په دې شعر باندې خاص کومه زمونږه د دې سیمې فخر خلاص فخر مومن سنټر هلال الرحمن ته چې هغه سټیج ته راشي د خپل خیرات اظهار بسم الله الرحمن الرحیم زما درانو عزیزانو مشرانو کشرانو سپینګیرو ملګرو د هزاري کمالي خصوصا د هزاري کمالي روزامین خان صاحب اوس مینه خان صاحب لال رحمان صاحب عبدالرحمن صاحب زه ستاسو شکرګزار یم چې تاسو دعوت راکو خپل خواله م راوبللو او زموږ د ډله کې شمولیت اختیار کړو یقینا چې تاسو په دې شمولیت باندې یا زموږ ډله تر راتلو باندې مطمئن به او موږ چې کوم د دې علاقې ملګري دي د هغوی هم شکر ګزار یم چې د هغوی په جدوجهد باندې لګیا دی ورځ په ورځ دې ډلې ته خلک را روان دي دا د دې خبرې ثبوت دی چې په دې علاقه کې خلکو خبرې ډېرې کړې او کارونه یې کم کړي او زموږ دا کومه پاتي چې ده یا کومه زموږ دا کاروان چې دی دا په دې علاقه کې خبرې کمې او کار ډېر دي دا د دې نه ثابت دی خلکو ورته خبرې خو ډېرې کړي خو کار یې ورته نه دی کړی ما عملي چې کوم دا کارونو ته عملي جامه ورکولې هغه یې هم نه دی کړی نو انسان داسې دی چې په دې علاقو کې موږ په دې خبرو خبر یو چې مشکلات ډېر زیات دي زه اکثر دا خبره کوم چې وسایل ډېر کم دي او مسایل ډېر زیات دي وسایل دا چې پیسې کم د وفاق نه دي علاقو ته راتللې هغه به کمې وي او د خلکو مسایل ډېر وو بل دا موږ دې علاقو ته په انګریزۍ کې پیرفري ورته وایو چې دا پیرفري ده زیات تر نو دې علاقو دپاره د هر کس دپاره د اوبو سهولت راوستل د هغوی د بجلۍ ضرورت پوره کول د هغوی نورو مسایلو کې د هغوی همکاري کول نو دې زموږ د اکثر دا ملګري چې کوم دي موږ چې کومې علاقو کې د ترقیاتي عمل کوو نو هغه د هغوی خلاف یو کمپین چلی تیر شوي وخت کې د چې کوم تیر شوی جماعت و پی ټی آی والا او د اوس وخت کې دا موجوده چې کوم سیاسي غړي دي دا هم دا کمپین چلوي چې یاره دا وګوره که نه دا خلکو له ټرانسفارمر سیاست کوي ای وروره نو زه خو تا په قبر کې نه دی هغه سملاسی شم یو نه دی زه سملاسی شم صفا خبره ده نه دی هغه جنت ته بوتلی شي او نه دی زه بوتلی شم خو دنیا کې چې کوم ستا ته او ستا د را روان نسل ته یو سهولت ورکول دی هغه د دې دنیا سهولت دی دا ایمینیتوب هم د دې دنیا لپاره دی او دا ایمپیتوب هم د دې دنیا لپاره دی دا د کرسۍ جنگ دی دی کې یو قسم جنت ته نه دی ها او زما لپاره دا دغه دی چې زه په دې خپل کار کې ځان له جنت پیدا کړم انصاف وکړم چې کوم کار کومه ذمواري چې ما الله را ما ته را په غاړه کې یا کوم کار کې زه روان یم چې دی کې زه ځان لپاره هم جنت پیدا کړم او خپل ځان پرې زیاتوم هغه به داسې کېږي چې زه په تاسو باندې رحم وکړم رحم داسې وکړم چې تاسو سره انصاف وکړم ستاسو امانتونه تاسو ته در ورسم ما سره چې څومره اکثر ملګری راشي وایم ته چې دا ما سره امانت دی او د تر دنن تاریخه پورې اوس ساعته پورې به ویلې بلال داسې وکړه هلال داسې وکړه موږ انتظار کوو چې یو کس راپاسیږي او موږ باندې ثابته کړي زه ورته وایم چې کم یو کس صرف یو شرشهي شی په دې کې ثابته کړو زه ورته اکثر وایم ستاسو د حق نه زیاتې پیسې به موږ تاسو له راوړي دوی راوړی هم نه شي نه دوی دومره همت لري نه دومره عقل لري پرون یو ملګري خبره ما اورېدله بل پرون هغه یو پروګرام نوم یې دی تحصیل صافي هغه ویلې یو چې کوم دی که نه ویل یو غل بل غل نیولی د الله بنده وای تا کې به لا دومره عقل هم نه وي که تا ته مې کتاب کولاو که کېدی شي په کتاب هم نه پوهېږي یو ورځ ما ته راغلی پته نه کړي یو کیسې راته شروع کړې ما لورګه زه دا د مومندو مسایل حل کړم د هغې سره به وروسته ګورو ما باندې اول ستاسو مسایل حل کول فرض زه ستاسو مسایل حل کړم هغوی سره پته نه کړي کومې دنیا یې غږوله بس هغه هم یو ګوګوشان شی دی نو داسې دی چې هغه کیسې کوله چې دا یو غل او ټیکلی دی که نه نو سعید خان ما له یو بمبو راکړی هغه به تالم یو شپې له در ولېږم وکار دې شو به نو ما اکثر پرون یې اختر خان اختر شاهي تصویر هم ایستې دی اختر شاه په لاس به در ولېږم شپې زه تېره کړم ته راوړې ټیکلي په ځای هغه واخله یو شپې له نو عزیزانو زه ستاسو د ملګرو په راتګ باندې ډېر شکر ګزار یم او امید لرم چې موږ سره هم دا سفر چې کوم دی تر د اخر وخته پورې ستاسو د دې کورنۍ السلام علیکم